خلق ناستی او دا مالا کامیاب کئی زدر تداویم چه کم سڑے دا قوم خادم دے کم سڑے چه پسڑے کے دد لری نت آغا خلق دا پارا تاسو زان تا قربانی وار کئی او اوٹ وار دا وار کئی او کئی او سڑے تا او سر چل کئی ننز پا سٹیج ولاری ما او الیکشن کو ما او در دویم چه اوٹ مالا را کا او سبا چه راشی عبدالرحمن خان جی اوتوی اگر نشت اسلام آباد کی وی اگر ننج دے لکا دا ہارٹ بیمار دے را پاسی دے نشی نو دس سڑے مونگا ندے پکا ندے پکا دس سڑے مونگا نو زمارو را زو چی کم دا میڈم دل تر آگوختے زو دا پاسبان صبحی رہنمائیم پاسبان یا انسانی حقوق و تنظیم نے دا ظلم خلاف یا تحریک چلے دا دا یو سیاسی پارٹی سر تعلق نسازی دا میڈم ما سر پدی تنظیم کے دا او زکورم چه دال دا کم خدمت کئی نو زویم چه انشاءاللہ دا تا سو دا کامیاب اکا نو انشاءاللہ سنگا چه پا پاسبان کی دا خدمت کئی ستا سو دا دکری کری ہمارو نو رو می غواری جوڑی ایری خبر دا لاؤ کم پا تکریر نگو ای رم خود سٹیج مداری ما خبر کولی شما خود دا چوکی چه سو کم دو کنے کی داری را جز کور سارا تعلق ساتی دیرا کم زوری دا نو سماجی کارکن پہ حیثیت بانی اگر خلق کامیاب پہ چاستا سو خدمت زہا پہ تقریب دول نگوانا ما وقت کم دینا ما خام انشاءاللہ جی بے مو کمی در تنظیم پہ حوالا پہ دیکھنی پہ رازم تا اس طرح پہ خبری کوم خوزاد پاسبانی او شیر اخیرہ کے وی مونگا تنظیمی در ظلم خلاف یو تحریک پہ یو وطن کے چلو مونگلی ونیو پدینی وچ تا باندے پکی اور تو اور دانگو تے چاوے چ پاس باندے پکی جی والسلام دین بس سٹیج تا مورا واڑو استاد دل اسلو کو پڑھا تھا سارا جمیل ورسک ایڈ کے دل اسلو ڈیر ڈیر پڑھا دیکھو دیکھو کون آیا دیکھو دیکھو کون آیا شیر آیا شیر آیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دکول نخو مکی زاد دی کلی غیور و عوامنا مشرارنا مشرارنا دی خبری معفی غوارم چی دلتا کم واقعو شلا دا یو غلط میمای واقعی وا مونگا چی پرن بیزر لاله لو نو دی دنن دوی سٹیج پروگرام جور کرده و او مونگ تا داوی نو شوا چی دل تا گی دا دین مخکیم جلسی شیوی دی تا گیزون شیوی دی و دا غی با وجود مونگا والا دا مشوره ور کرلا چی نتاسو دا پروگرام بحر کی او دا غی با وجود که چا تا زلط آزار رسیده دی مونگا شکر دی مسلمانانیو زمونگا زلکیم دا اسلام یو درد دی انشاءاللہ او انشاءاللہ انشاءاللہ دا اسلام دا پارا وا دا ٹولو نمخ کی مونگا ویو سینا و مرتنی ولی نو کدا سی سا خبر شوی دا غی زا دا دی دا یو نمائنده پاسیت مانی تا سو طول کی دینا زمان فی غوارا ما او دا مونگا طول تیم دا نمائن فی غواری سنگا چی زمان رو رو عبدالرحمن خانوی ری چی دوی دا پاسبان صوبای صدر دی او دا میرن جی تاس که مخامخ ناست دا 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 اومین وینگ پکی صوبای صدر دا حقیقت داری چی که انسانی اکوکو پا مد کی مونگو گرو ندی دیر زیاد خدمات دی
او زه تاسو ته دا یو خبره کول غواړم چې بله ورځ ما ول خپل درخواست لیکلې ده ستاسو د علاقې لپاره امیر مقام صاحب سره دا خپله ملو شوې ده د دې غالبا درېمه یا څلورمه ورځ ده ما تاسو ته مخکې هم یو خبره کړې وه چې د دې په زړه کې د دې خپل وطن د دې خپلې خاورې د دې خړو غرونو یو مینه شته دی او هغې د دې ثبوت ورکړی دی تاسو ته زه تاسو لا چیلنج درکوم بلکې په نادیده زه دا ویم تاسو ته چې یو ایم پی تاسو وګورئ تاسو ته یو ټرانسفارمر لګولی دی یو ایم این ای چې څومره لوی اختراع دي ورسره د هغه د زنپور نه واخله تر جنګیري پورې هغه سره علاقه ده تاسو ته چېرته ټرانسفارمر لګولی دی دا د هغې په مقابله کې یو کارخونه ده هېڅ شی نه دی او د یو ډېر معمولي شف دپاره ولاړه ده او د دې خدمت تاسو خپله وګورئ چې تاسو لا ما اوس واورېدل چې څوارلس دي کسان ټرانسفارمر لیدلی کړی دي نو دا لا هېڅ شی هم نه دی منتخب شوې نه ده تاسو د خپلې ذمهواری ورته حواله کړي نه دي او دی بغیر څه خدمته بغیر څه لالچه یوازې دی یونین کونسل کې نه د دې یونین کونسل نه بهر خلکو ته ټرانسفارمر لګولي دي او د دې خبرې تاسو ټول ګواهی نو انشاءالله زه تاسو ته یو یقیناني درکوم چې انشاءالله تاسو یو وعده وکئ یو پښتو کوئ یو غیرت وکئ یو ننګ وکئ چې دا منتخب کئ او انشاءالله زه تاسو ته یقیناني درکوم چې د ټولو چې څومره کونسلران دي ټول نه وضعیت خدمات د دې وي د دې نه علاوه زمونږ زه خپله سپریم کورټ وکیل یم ما سره پوره یو پینل دی او ما مخکې هم ستاسو لیکلي ته دا اعلان کړی وو زه صرف ستاسو فیلم دپاره دا نه وایم مونږ د غریبانان دپاره یو فری لیګل هیډ سیل جوړ کړی دی چې هغه غریبانان ته مونږ تر سپریم کورټه پورې مفت امداد ورکوو نو دې میډم د خاطره ستاسو د کلي چې څه مسلې وي هغه که پولیس سره وي او که عدالتونو کې وي دا انشاءالله زه په دې پلیټفارم باندې تاسو ته اعلان کوم چې دا ولله مونږ مفت کوو او د دې د خاطره وایې کوو خو تاسو یو غیرت تاسو هم وکئ د دې خدمات تاسو ته مخامخ دي ما تاسو ته وویلي چې په اسمان کې چې دې کوم خدمات دي هغه تاسو زموږ سټیټ ته چېرته راشئ او د دې هغه فوټوان او فوټوګرافي دا ټول هر څه وګورئ تاسو د دې خدمات خپله پته ولګي نو انشاءالله وخت ډېر کم دی زه تاسو ته دا سوال کوم چې دا خو زنانه ده سړو ته ځان رسولی نه شي په کار خو دا ده چې دې خدمات چې کوم دي ستاسو په مخې دي چې تاسو خپله دې لپاره کنوینسن وکړئ یو یو کور ته لاړ شئ خپلو کورونو کې دا وینا وکړئ خپلو میندو ته خپلو خویندو ته خپلو زنانو ته دا ووایئ دا پیغام د دې ورسوئ چې داسې یو زنانه راوتې ده او ډېرې غریبې کورنۍ ده دا خو تاسو ته خپله پته ده دا مخامخ تاسو د دې کلي چې نه ده نو ډېرې غریبې کورنۍ ده غره او دا ورسره ضرور دا پښتو کوي دې یو موقه ورکوي انشاءالله دې ته د غریبانانو ټول مسایل معلومه دي اوس یو کس دی هغه چېرته د ایسي نه بهر نه دی ناست د بنګلې نه بهر نه راوتی هغه ته غریب د مشکلاتو څه پته ده نو دې خو د هر څه خپله دا د دې هر څه مشکلاتو نه تېره شوې ده نو ستاسو د دې علاقې چې څومره مسایل دي چونکې ما سره هم دې کار کړی دی د یو ورکر په حیثیت باندې نو زه تاسو ته دا بې یقیناني درکوم چې انشاءالله تاسو دا مایوس کوئ نه او د دې د وجې نه ما چې څنګه ورته اعلان وکړو انشاءالله موږ ټول ټیم د پاسبان چې سامره کې پی کې سامره پاسبان دی دا ټول انشاءالله ستاسو لپاره چې کومه مسئله وي موږ مظاهره کوو ستاسو د حق لپاره ما ته دا مره پته ده چې دا سیمنٹ فیکٹری ده دې کې دې حلقې حق تلفی کیږي سره دي چې دا
د ایم پی او ایم این ای کار دی مونږ ان شاء الله د پاسبان په پلیټ فارم باندې او د دې سرکار دغه کې دا مسله به حل کوو دلته کې ان شاء الله چې سامرا لیبر دی سامرا ټیکنیکل کسان دی.